السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. فاروق جان حسینی ما او دا وخت په خپل سټوډیو کې تاسو ته زموږ سټوډیو معلومه ده د خوړ کاڼه په هغې کې ناست یم د خپل کلي د زلمو لیکوالانو سره. هغه دغه خبره چې لوړ ګیمې د شاعرانو قدر نه کا، لوړ ګیمې د شاعرانو قدر نه کا، غورځولني لالونه په ډیران دي، په خپل کور کې حمزه قدر د چا نه وي، د عربو خلک کم دی چې حجیان دي. نو د حمزه بابا ابدي شعرونو باندې زه دې ته دا ډالۍ کوم. دا زموږ د خاورې زموږ د دې کلي ملګري دي، د خپل پیرسدو زرخیزې خاورې نوید ارمان دی را سره او عبدالله مشرق دی را سره، د کیمرې په شا باندې را سره نصر نادان دی، سمیع الله مجروح ټول ناست یو. بلنه ورکوم خپل ګران ملګري زلمی لیکوال دی، ډېر ښه لیکل کوي. نوید ارمان ته د حمزه بابا په دې شعر باندې چې ارمان دا دی چې ارمان مې پاتې نشه، ارمان دا دی چې ارمان مې پاتې نشه، څومره لوی لرم ارمان چې ارمان نشته. نوید ارمان نصاور. ډېره مننه کوم د فاروق جان حسین، سمیع الله مجروح او نور ناستو ملګرو چې موږ لا هم دومره موقع راکړله. او فاروق جان حسین صاحب څو شعرونه دي چې د خپل قلم په زور بستانه انتقام اخلم، د خپل قلم په زور بستانه انتقام اخلم، اغیار ستا په لاس بستانه زه انعام اخلم، د خپل قلم په زور بستانه انتقام اخلم، اغیاره ستا په لاس بستانه زه انعام اخلم. او شعر پکې دی لږ صبر وکړئ دروازه د میخانې مه بنده، لږ صبر وکړه دروازه د میخانې مه بنده، او زه خو د سر په بدل هم د مایو جام اخلم. لږ صبر وکړه، ډېره مننه، ډېره مننه، لږ صبر وکړه دروازه د میخانې مه بنده، زه خو د سر په بدل هم د مایو جام اخلم. او غزل دی چې د غمونو سم دوران دی میرات مړی، د غمونو سم دوران دی میرات مړی، په تن روغ یم زړه مې وران دی میرات مړی. ډېره مننه. د غمونو سم دوران دی میرات مړی، په تن روغ یم زړه مې وران دی میرات مړی. ستا غمونو کې مې دومره ګټه وکړه، ستا غمونو کې مې دومره ګټه وکړه، ټول ژوندون را د تاوان دی میرات مړی. ډېره مننه. ستا غمونو کې مې دومره ګټه وکړه، ټول ژوندون را د تاوان دی میرات مړی. ډېر مننه. زمونږ تمه د ملک خان او وجینه، زمونږ تمه د ملک خان او وجینه، څه کمزوری مو ایمان دی میرات مړی. مننه. زمونږ تمه د ملک خان او وجینه، څه کمزوری مو ایمان دی میرات مړی. چې د امن د معنی نه ناخبر وي، چې د امن د معنی نه ناخبر وي، دا انسان نه دی حیوان دی میرات مړی. مننه. او نه کافر یم، نه کافر یم په زړه نه بې وفا یم، نه کافر یم په زړه نه بې وفا یم، زه درځمه خو باران دی میرات مړی. مننه مننه مننه. نه کافر یم په زړه نه بې وفا یم، زه درځمه خو باران دی میرات مړی. او شعر پکې و حسین صاحب چې پښتون وي او د امن اواز نه کړي، چې پښتون وي او د امن اواز نه کړي، دا د ژبې اویزان دی میرات مړی. ډېره مننه، ډېره مننه. او اخري مقطع ده چې دا ټول پښتانه یو ځای ته راټول شي، چې دا ټول پښتانه یو ځای ته راټول شي، چې دا ټول پښتانه یو ځای ته راټول شي. د نوید دغه ارمان دی میرات مړی، د نوید دغه ارمان دی میرات مړی. ډېره مننه.